Bismillah Rahman Rahim, Assalamu Alaikum. Program Islamabad aur sara zayam Alanur Wazir katun ko zade HEC makhta mujood yam chukum de sab ka fata aur de Balochistan chukum medical student andi aga de sitero service to razuna pe ihtijaj di dalta de HEC makhta dui ihtijaji camp ham lagawale de chukum de hukumat la khwa makh ke ham de dui de sab ka fata aur de Balochistan chukum de medical talbel marmi de agui sara wada ham shwewa باغاوا د باندې تر اوسه پر سمره عمل درآمد شوی دی او دغه سټوډنټانو چې کوم دلته دوی احتجاجي کیمپ لگاولې دي د دوی سمسله دا ولې دوی احتجاجي کیمپ لگاولې دي او دنه علاوه چې کوم تر اوسه پر دغه احتجاجي کیمپ دی تر اوسه پر د حکومتي غړي یا د حکومتي سطح باندې د دوی سره سرپتا شوی دا او کنه او دنه علاوه کچرې د دوی د مطالبه حکومت ونه منله نو د دوی بار روان لای عمل شوی او د سب کا فاتا چې کوم بلوچستان د میډیکل طالبلمان دی اغا وزیر اعظم عمران خان صاحب ته سپ پیغام لري نو په دې مختلفو سیزونو با چې کوم د سب کا فاتا او د بلوچستان د کوم د میډیکل طالبلمان دی د هغه سره به خبرې کوو راځي د موږ سره اوسئ ستاسو نام څه دی او د کوم ځای نام تعلق دی السلام علیکم ستاسو ډیره شکریا زمانو مه حزب الله د زده سوت وزیرستان سره تعلق لارم مونږ چې دلته راغلی یو دا د فاټا حکومت لکه د فاټا چې کومه صاحب کا فاټا طالبلمان وي او د بلوچستان سټوډنټس وي تیر کال هم دوی د پی ایم سي مخې ته احتجاج کړی وو بیا دوی سره حکومت وعده هم کړې وه چې ستاسو به دغه مطالبه چې کومه ده دا به منلی شي منلی هم وه خیال سره په هغې وعدې باندې څومره عمل درآمد شوی دی او د ستاسو څه مسله ده تاسو ولې دلته احتجاجي کیمپ لګولی دی او بیا هم د ایچ ای سي مخې ته زمونږ بدقسمتی دا ده چې ګورنمنټ چې مسله حل کوي بالکل په ټمپرری بیس باندې حل کی هغه چې کومه مسله وه تیر ځل هغه د پی ایم سي سره وه هغه سیټ سه لوکیشن نه کولو هغې ټیم کې د ایچ ای سي ټیسټ او میرټ لیسټ هر څه شوي وو خو صرف مسله دا لوکیشن آف سیټس پاتې وه هغه حکومت په ټمپرری بیس باندې حل کړې وه خو بدقسمتی دا ده چې زمونږ د فاټا او بلوچستان چې کوم سټوډنټان دي دا هر کال راوځي هر کال دوی ته مسله وي چې دوی احتجاج وکړي بیا دوی مسله ټمپرری بیس باندې حل کړی شي نو موږ دا غوښتنه کوو چې زمونږ مسله دې پرمننت حل شي دا زمونږ حق دی زمونږ په سیمه کې یو میډیکل کالج او نه یونیورسټي شته دی او په بلوچستان هم دغسې پسمان دی علاقه ده دې دپاره چې کوم ګورنمنټ واقع دا پروجیکټ سټارټ کړی وو دا دوه فیزه چلیدلی دی 2009-2015 پورې یو فیز وو یو 2015-2020 پورې وو نو اوس موږ دا غوښتنه کوو چې زمونږ په علاقه کې یو میډیکل کالج نشته موږ سبق ته بار سیټي ته راځو آلریډي زمونږ خرچه هم کیږي موږ په خپل د جیب په خرچه باندې که غریب سړی هغه خې بالکل نشي افورډ کولای ځکه چې زمونږ په سیمه کې یو داسې فنکشنل کالج نشته دی نو موږ دې نه دا غوښتنه کوو چې موږ ته د زر تر زره د فیس 3 سټارټ شي دوی د فنډنګ مسله یا د وی د فاټا چې کم بجټ دی هغه کې تقریبا ته د اوس ځل 43 روپۍ مطلب انکشافات شوي وو چې ورکې دي دوی زمونږ ته څه راکړي دي او څه وایي موږ ته زمونږ نه دوی څه توقع لري چې دوی داسې محرومه ساتو او بیا دوی زمونږ نه هغه توقعات لري لکه چې کوم د پنجاب یا د سیند یا د اسلام آباد د سټوډنټ نه لري نو دا نه کیږي داسې موږ دا وایو چې موږ ته دا برابر حق راکړی شي زمونږ کالج نشته فیلال دوی موږ ته په یو کال یا دوه کاله کې کالج نشي جوړولی موږ ته دا کوټه زر تر زر بحال کړی شي بالکل د افسوس خبره ده چې پوره فاټه ډېره زیاته آبادی ده چې اوس په خیبر پختونخوا کې هم مرچ ولا درېمو کال نه نو چې کوم میډیکل کالج دی تر اوسه پرې په فاټه کې یو کالج هم نه دی جوړ شوی د ستاسو سره تر اوسه پرې چې کوم د 24 ورځو نه دلته ناستې احتجاج کوي او درنه ورکړی دی جی سي مخې ته حکومتي سطح باندې تاسو ته څوک راغلی دي یا چا در سره رابطه کړې ده نه موږ ته تقریبا دا 24th ډے آف درنه ده موږ ته تر اوسه پورې چې کوم ګورنمنټ افیشل دی هغې موږ ته نه دي راغلي صرف موږ سره په کال باندې یو رابطه وکړي هغې لا موږ ورشو که نه فیلحال دا شریر افریدي او میرزا افریدي سره ملاو شوي یو هغې موږ ته داسې وو چې تاسو کار به په یو هفته کې موږ حل کوو تاسو درنه ختم کوي نو هغې نه تقریبا 15-16 دن وشولې چې هغې هیڅ معلومات نه کیږي چې دوی کوم ځای پورې کار کړی دی یا لا نه دی کړی اوس موږ ته دا پته لګېدلې ده چې کوم ایچ ای سي ته هغې پی سي ون تیار کړی دی هغه به مخته پلیننګ کمیشن ته د منډې په ورځ دوی وایي چې موږ به یې لیکو هغې نه چې پرول ملاو شي بیا به مطلب تاسو دا فیس 3 سټارټ کوو نو زمونږ هر کال دا مسله وي موږ اوس په دې پوهېږو چې که موږ ته ایچ ای سي هاس مطلب د سکالرشپ بحال کړي او دا پی ایم سی سره زمونږ مسله پاتې ده ځکه چې هغه پته نه لګي د فټ او بلوچستان سره په پرسنل لیګو کې راغلی دي که وجه څه ده دوی ته هر کال مسله رینیو کوي مطلب دوی یو کال چې کوم مسله وي هغه ورته حل کړي بیا
یو کال پس د دوی مسله هغه قسم زړه پاتې وي نو ان شاء الله موږ به دا پوره پوره کوشش کوي او هغه تر هغه ورځې پر موږ به درنه نه ختم کوو چې موږ د پی ایم سی او د ایچ سی نه دواړه نوټیفیکیشن اخیستی نه وي. ستاسو نام څه دی؟ تعلق کوم د کوم ځای نه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خصوصا ستاسو ډیره مننه چې رالی او زمونږ د حال تپوس هم وکړو. زما نوم شفیق دی او زما تعلق د ضلع باجوړ سره دی. شفیق، حکومت مخکې هم د سابقه فاټا چې کوم د بلوچستان سره تعلق لرونکي د میډیکل سټوډنټان وي، د هغوی د میډیکل د سیټونو د بحالۍ مطالبه وه او چې کوم سکالرشپ وو هغه د دوی په مطالبه کې دا سیز هم شامل وو. په هغه وعده باندې تر اوسه پورې څومره عمل درآمد شوی دی او د ستاسو چې کومه دغه د سکالرشپ مسله ده د ایچ سی مخې ته تاسو هم احتجاج کړی دی، دا څه مسله ده او د څومره وخت نه تاسو په احتجاج باندې؟ د دې نه علاوه یخنی هم زیاته ده او ستاسو وجه څه ده چې تاسو دلته احتجاج کړی؟ سرجی، دا مسله داسې ده، د پاټا چې کوم سټوډنټس دي دی به دوه ټیسټه ورکول. یو چې کوم دا اوپن والا ټیسټ ورکوي، مطلب کې پی کیز نه ډو میسایل دی، د ایم ڈی کیټ والا، د پاټا سټوډنټ داسې و چې یو به دغه ټیسټ ورکوو، بیا به دیو ته ځان له یو پروجیکټ چې دغه نوم ایچ ای سی دی، مکمل نوم دغه پروجیکټ و ایچ ای سی انډیجن اسکالرشپ فار انډر گریجویټ سټوډنټس آف ایکس پاټا اینڈ بلوچستان. په دې ټیسټ په بنیاد باندې په دې کې 265 سیټس وو سر میډیکل، چې چا به یې پیسې وکړه دغه سټوډنټس به دغه ټیسټ ورکوو په شرط د دې چې د دردو مثال د پاټا یا د بلوچستان نه. په دې 265 سیټس کې سر 133 سیټس دا د بلوچستان او 132 سیټس دا د ورال پاټا او سر. دغه ټیسټ به کنډک کېدو ځان له د ایم ڈی کیټ به ځان له ټیسټ وي، چې سی به ځان له ټیسټ و سر. دغه ټیسټ به چې چا کلیئر کو پلس ایم ڈی کیټ به چا کلیئر کو، دې کې به چې د چا ښه ایگریگیټ جوړېدو هغه به میډیکل کالج ته کېدو. مین مسله دا ده چې ایچ ای سی ته ورشي سر، ایچ ای سی وایي چې موږ سره فنډینګ نشته. اوس فنډینګ نشته، ته خو چې کله د سینټ نه ریزولوشن پاس کېدو سر ته هلته ناست وي، تاسو چې هلته ناست وي او دوی چې دا ریزولوشن ایکسټینډ کوو د 2022 پورې، تا هغه وخت کې ولې نه ویل چې ما سره فنډ نشته؟ چې کلیئر کټ مسله حل شوی وي هغه وخت کې به بیا تاله د فنډ مسله دیو چې کوم دی فنډ به تاته ریلیز کړی. تاسو دغه د سکالرشپ چې کومه مسله ده زر تر زره حل نشوه، نو ستاسو کال په ضایع کېدو دی؟ بالکل سر، کال په ضایع کېدو دی. دا نیکسټ چې کوم زمنګ نه نیکسټ بیج وو، کوم چې تیر کال دا مسله وه، هغه اوس په میډیکل کالج کې دی، هغه ته د پریزنسي مسله ده. په کوم چې دغه جوړیږي دا ایگریگیٹ بیسز باندې کنه رینکینګ د سټوډنټ جوړیږي، نو په هغه کې سر په یونیورسٹی کې پریزنسی هم ضروری ده. آی تھنک چې 70% ده اوس د هغو خو ایگزام ورک پیپر خو ورکې خو د پریزنسی مسله ده. نو ابل ورځ موږ ته یو کس راغلی او هغه دا کال په لکه خدشه دا ده چې ضایع شي په وجه د دې چې د پی ایم سی چې کوم ټیسټ دی هغه کلیئر کړی دی. پی ایم سی لخوا تاسو ته څه وایي که هغه د ایچ سی لخوا دغه سکالرشپ مسله حل نشوه، نو ستاسو مطلب کال بیا لاړو ضایع شو؟ بالکل سر، کال به ضایع کیږي. مونږه دا مطالبه ده، مونږه پروري ډیډ لاین ورکړلې، ان کیس دا پروجیکټ ریسټور هم شي او د پروري نه بعد کې ریسټور شي نو زمونږ کال ضایع شو آلریډي. دا مونږ ته پی ایم سی دا سرجی د ایچ ای سی مسله هم ده، اوس دې کال پلس پی ایم سی مسله هم ده، د فیډرل مسله هم ده. ایچ ای سی ته چې مونږ لاړو ایچ ای سی وایي چې ما سره فنډ نشته. د فنډ لپاره مونږه رابطې شروع کړې د فیډرل ګورمنټ د کسانو سره. فیډرل ګورمنټ وایي چې مطلب دا فنډ به زه ریلیز کوم، مطلب میرزا افریدی صاحب ڈپٹی چیئرمین سینٹ آف پاکستان، هغه مونږه یوه ورځ وغوښتو، هغه مونږ ته ویل چې د فنډ مسله به زه کلیئر کړم. اوس ایچ ای سی ته چې رالو چې تا ته د فنډ مسله کلیئر کیږي، ایچ ای سی پروسیس شروع کړو، پی سی ون یې ریوایز کړو، مطلب د 15 کاله پورې هغه پروجیکټ هغه کاغذونو کې برابر کو، هغه به اوس بیا به دې ته فیډرل فنډ ریلیز کوي. د دې نه پس به پی ایم سی هاډلی سر، پی ایم سی به بیا سیټونه بیا موږ ته پی ایم سی راکوي سر. د سخته یخنی هم ده، تیرو سر ویشتو ورځو نه تاسو دلته په احتجاج باندې هم یې، په حکومتي سطح باندې چا در سره رابطه کړې ده یا د خپل علاقې چې کوم ایم این ایز دي هغه تاسو ته دلته د اظهار یکجهتۍ لپاره راغلي دي؟ سر، مسله خو داسې ده، کوم چې زمونږ پارلیمنټیرینز دي، زما تعلق د باجوړ سره دی او که زه د باجوړ پارلیمنټیرینز خبره وکم نو کور ته پسې هم تللی وو، واټساپ رابطې ورسره هم کوو، داسې ډایرکټ کالونه ورته هم کوو، میسج ورته هم پرېږدو. خو د بده مرغه زما د ججمنټ مطابق چې په تیر الیکشن کې زمونږ نه دغه غلطي شوې
چمنګ ان ایجوکیټډ پارلیمنٹریان سلیکټ کلی دی گندا مسالہ به اوس منګ تنوې تاسو نام سے دی تعلق هم د کوم ځای نه دی جی زمان طارق جمیل دی او زما تعلق د سوت وزیرستان سره دی طارق جمیل حکومت مخ کې هم د حساب کا فاټا او د بلوچستان حکومت د میډیکل سټوډنټان وی دوی د پی ایم سی مخ ته باقاعده احتجاجی درنا ورکړی و باغې نه پس د دوی حکومت مطالبه و یا د دوی سره حکومت کومه وعده کړې وه منلې شوې هم په هغه وعده باندې تر اوسه پورې څومره عمل درآمد شوی دی او د ستاسو څه مسله ده چې تاسو دلته راغلي د ایچ سی مخې ته ناستې او تاسو دلته خپل احتجاجي کیمپ لګولی دی او درنام ورکړې ده ستاسو مسله څه ده جی زمونږ مسله د کوم میډیکل سیټس ته کومه پرس روانه ده د 2009 د ایچ سی انډیجنس سکالرشپ فار انډر ګریجویټ سټوډنټ افیکس فاټا ان بلوچستان کوم چې د ایچ سی د لندن ایچ سی په دغه پروسس کوله دغه مسله دغه پروسس 2009 شروع 2015 پورې بیا ریسټوریشن وشو 2020 پورې نو هغه 2020 کې تیر کال چې کوم د سټوډنټ درنا ورکړل بیا هغه 2020 کې هغه سیټس چې کوم د بحالي وشو بیا 2020 کې هغه سیکنډ فیز ایکسټنشن وشو د یو ریزولوشن په ذریعہ سره هغه ریزولوشن چې کوم نمبر دی 433 چې کوم ریزولوشن دی نو هغه دا پکې دا خبره شوې و چې دا فیس 2 به ایکسټند کیږي 2022 پورې اوس هغه 2020 نه به زمونږ بیا د اوس دغه مسله ده چې هغه کوم باندې زمونږ سره شوې وي چې تاسو به دغه چې کوم پروسس دی میډیکل سیټس 265 سیټس او لانګویج سکالرشپ دا به تاسو 2022 پورې ایکسټند کیږي نو هغه اوس ایچ سی دغه خبره مسترد کوي دغه باندې جوړي چې کوم د زمونږ سره فند نشته دغه پروسس چې کوم کنټینیو ساتلو لپاره نو هغه وعده چې کومه شوې دي په غم د یو عملدار امد نشته کنه او زمونږ دغه غوښتنه د فیډرل ګورنمنټ نه چې سی کومه غوښتنه کوي چې مونږ ته د فند ریلیز شي مونږ به تاسو ته د پروسس کنټینیو ساتو نو فیډرل ګورنمنټ مونږ دغه بیسیک چې کوم د ریکوست دی چې تاسو کوم فند دی دغه ریلیز کوي چې سی ته او د پروسس کنټینیو پاتې شي تاسو چې کوم د پی ایم سی لخوا یو د میډیکل ټیسټ دی هغه تاسو ټولو کلیر کړی دی او دغه چې کوم سکالرشپ دی کدا زر تر زره درته ملاو نشو نو د ستاسو کال په ځای کې دودي جی بالکل دلته چې څومره کسان راغل دي یا روان دي ان شاء الله هغه ټولو چې کوم ان ایم ڈی کیټ کوم ټیسټ دی هغه ټولو کلیر کړی دی په خام مارک سره دلته راغلی ځکه دي چې کوم زمونږ اگریګیټ دی اډیر خدي او مونږ د دغه غوښتنه لپاره چې دغه کوم پروسس روانه ده کوم ایم ڈی پی ایم سی کوم ډیډ لاین ورکړی دی فبروري نو دغه کدا کار اوس جنوري کې ونشي نو زمونږ دغه کال به شکه ضایع کیږي او دا بالکل د زمونږ څومره سټوډنټان دي دا یو کال ضایع شي لرویشت ورځې مو کیږي دلته تاسو کیمپ لګولی دی خاص انتظامات هم نشته در سره په حکومتي سطح باندې د ستاسو سره چا رابطه کړې ده یا د خپل علاقې چې کوم ایم این ایس دی ایم پی ایس دی هغه دلته تاسو ته راغلي دي جی بالکل د تیرو لرویشت ورځې نه دلته مونږ ته کوم دغه دا ټینټ جو څو ورځې نه لګېدلې دی نو دغه 24 دن چې کوم دی دلته سردی هم دا الکان اوس بیمار دي دو تین کس الکان چې کوم دغه بیمار دي د ګورنمنټ طرفه بالکل پازیټیو ریسپانس نشته او زمونږه بدقسمتي ده چې زمونږ خپل ریپرزینټیټیو کوم دی کوم ایم ان ایم پی ایس دی دغه دخوا هیڅ پازیټیو ریسپانس نشته زمونږ سره صرف د یو چې کوم دی د نارت وزستان ریپرزینټیټیو محسن داوړ صاحب هغه راغلی وو یو دو ځل راغی او زمونږ خبره اوچته کړې ده دغه نه علاوه بل مونږ ته یو قسم نه راغلی او هیڅ قسم پازیټیو ریسپانس ته راغلی ستاسو کا دا مطالبه دا د سکالرشپ والا مسله زر تر زره حل نشوه نو ستاسو بر روان چې کوم لا عمل دی هغه به سوي جی بالکل مونږ پهلا چې کوم دی پورمن دغه ثابت کړه چې مونږ پورمن دغه پروسس روانه کړې دا پورمن دغه سولوشن غواړو د نو دغه کا دغه شانتي غیر سنجیدار وي او د حکومت نو مونږ به داسې کوو چې کوم دی دغه زمونږ احتجاجي دایره دا به چې کوم دی وسی کیږي او پورا پاکستان کې به پروټیسټ کیږي او زمونږ نیکست چې کوم دی سټیپ دا به د پارلیمنت مخته مستقله درنای ستاسو نام څه دی تعلق هم د کوم ځای نه دی جی زمانو مدنان علی دی او د باجوړ د سیمې سره مته حکومت ته سب کا فاټا او د بلوچستان حکومت د میډیکل سټوډنټان وی تیر کال هم د غوي سره واده هم شوی و چې ستاسو د مطالبه حکومت د دابا منلی شي تاسو ته په میډیکل کالجونو کې حکومت سټونه دی هغه به هم درته ملاويږي نو موجوده حکومت تاسو کیمپ لګولې دی صرف د بلوچستان د فاټا سټوډنټان دلته په احتجاجي کیمپ کې دي تلر وشت ورځم کیږي چې تاسو دا احتجاج کړی دی نو د ستاسو مسله څه ده او ولې تاسو د ایچ سی مخې ته احتجاج کړی دی
جی دا داس یو پروجیکٹ د دینه مخک څنګه جتا سو خبر او کله پتیر کالم ریسٹور شو جی ایچ ایس سی انڈیجن اسکالرشپ پر انڈر گریجویٹ سٹوڈنٹ اف فاٹا اینڈ بلوچستان پ نوم باندې با 265 سیٹونه ورک لکه دل د فاٹا او د بلوچستان سٹوڈنٹانو ته پ ډیرو میډیکل کالجونو کې د ملک داغه مقصد دا او چې الریډی پ فاٹا او بلوچستان کې خوشتخه خو پ فاٹا کې چې د میډیکل کالجز نشته دی هغه خلک په تعلیم کې ډیر لودي هیلث سیکٹر داغه کمزور دی نو چې مونږ هغه ته ډاکټران پروواید کو ځکه د اسلام آباد نسوک بلوچستان ته او د اسلام آباد نسوک خیبر ته یا مومن ته یا وزیرستان ته چا علاج کول نه نزي نو دا د دې مقصد دا چې مونږ هغه له ډاکټران ډیر پروواید کو نو چې دا غزي هغه هیلث سیکٹر چې دی هغه مضبوط کړی شي خو اوس چې دی د بد مرغه په دې کې یو ریزولوشن هم پاس شوی و او پته نه لګی چې کلم د فاټاو د بلوچستان خبره راشي بیا نه د ریزولوشن څه آئینی حیثیتي بیا نه د آئین څه حیثیتي نو هغه زمونږ پروجیکټ چې دی هغه 265 سیټونه کومه چې ډیره ساده او سمپل مطالبه ده هغه سیټونه یې رااله ختم کړی دي اوس په دې کې ایچ سی مطلب ملوث ایچ سی د وجه نه ستاسو مسله ده زمونږه مسله د ایچ سی د وجه نه هم دا ایچ سی هم داسې دغه نه ده چې زمونږه غنې سپورټ کوي او د فیډرل ګورنمنټ د نه چې دی نو هم زمونږ مطالبه ده ځکه چې کله دا ریزولوشن پاس کېدو په دې کې به د ایچ سی افیشل زم ناسو په دې کې به د پی ایم سی چې په هغه ټیم کې کله خبره کېدله چې دا سیټس دي دی دا دیو ته پرووایډ شي نو دیو هغه ټیم کې ولې نه ویل چې مونږ سره فنډنګ نشته دی خو اوس هم خیر ایچ سی هم یوه اداره ده کوم چې د فیډرل ګورنمنټ انډر راځي د هغې د ایجوکیشنل منسټری انډر راځي نو مونږه د فیډرل ګورنمنټ نه دا مطالبه کوو چې تاسو زر تر زره زمونږه فند چې دی څه دومره زیات فند نه دی هغه چې دی هغه دې په مونږ خرچ شي هغه دې ایچ سی له ریلیز شي چې زمونږ سیټس مونږ ته میلاو شي که دا مسله چې ستاسو زر تر زره حل نه شوه نو دا به پر روان وخت کې چې کوم د میډیکل کالجونو کې داخلي دي په هغه کې څومره ټایم پاتې دی او ستاسو کال ضایع کېدو دي جی بالکل دا 10 فیبروری پورې چې دی موږ له پی ایم سی ډیډ لائن آی تھنک را کړی دی او دا هغه پورې که زمونږ دا سیټس ریسٹور نه شو نو زمونږ به یو ایجوکیشنل ایئر چې دی هغه ضایع شي او تاسو دا پته ده په دې جنگ کې او په دې کې موږ هغه کوآپریشن وکړو د سټیټ سره چې راشي تاسو موږ صفا کوي زمونږ فایده ده د سټیټ فایده ده هغه خپل دوه کالونه مو په دا ولګول تعلیمي کم چې ډیره غټه خبره ده دوه کاله اوس بیا زمونږ یو تعلیمي کال چې دی هغه په ضایع کېدلو کې دی زمونږ ډاکټرانو آلریډي نشوالی دی هیلتھ سیکٹر مو کم زور دی نو زمونږ د پاره دا ډیره لویه مسله ده د دې د وجه نه ګورنمنټ له پکار دي چې فیل فور ایمرجنسی بیسس باندې زمونږ دا سیټونه دی ریسٹور کړی شي ځکه مونږ آلریډي یو پی ایم سی انډر چې کم ټیسټ دی هغه ټیسټ مو کوالیفای کړی دی دلته راغلی یو مونږ وایو چې مونږ به زر تر زر ایډمیشن دیو که مونږ په نیمه کې لیږي نو زمونږ نه به آلریډي کلاس شوي او په نیمه کې خو هم د لیږلو زه چانس نشته بیا به زمونږ ټوټل کال ضایع کیږي کم چې به مونږ له ډیر لوی نقصان راکړي او دا یوازې مونږ فیملی له بره نه کې مونږ له بره نه کې دا به زمونږ عقیل را کې ودي پوره قوم لمه نقصان ور سخته یخنی هم ده او تاسو د هغه باوجود هم دلته ناشې سلر وشت پر زم هم کیږي تر اوسه پر د حکومتي ستا باندې چا تاسو سره رابطه کړی ده یا حکومتي غړي سوک دلته تاسو ته راغلي نه په د 13 چلیرش ورځونه مونږ په دې یخنی کې چې دلته ټیم 13 خو د اوسه پوري پته نه لګي یو پارلیمنٹیرین مونږ لا را نغه ما سوای د موسن داول نه یا سینیټر مشتاق صاحب نه اغه ال په فلور خبره او چاته کله لاله کې اغه زمونږ د فاټ هم نه دی زما په خیال چې د ډیر دی خو بیا هم اغه د پښتونوالۍ او اغه د قوم اغه خبره او پیژندله او بل دا ده چې دیو چې کله به مونږ پارلیمنٹیرین ته اکسس کاو کاغذ مونږ د باجه وړو کاغذ خیبرو نو دیو یو لوکل باډیز الیکشن به په مونږ باندې پرایورټایز کاو حالانکه په الیکشن کمپین کې به زمونږ عمران خان صاحب بیا بچی نور سوکو هغه به ویل چې زمونږ د قوم بچی چې دي نوجوانان چې دي دا سرمایه ده زمونږ د قوم نن هغه سرمایه دیو د یو لوکل باډیز الیکشن په وجه باندې روډ حالانکه دیو ته اعتراض هم نه ده چې یو چې د ایم این اے د لوکل باډی الیکشن کمپین وچلی بیا هم دی هغه په مونږ باندې پرایورټایز کو خو زه بیا هم هغه وشوه اوس هم در نه ریکویسټ کوو چې هغه لوکل باډیز الیکشن خو په آلموسټ ډسټرکټ کې په 19 باندې ختم شو او هغه تاسو له پته هم لګېده چې ستاسو کارکردګي څنګه وه نو هغه خپل کارکردګي مو یو ځل داسې شو کړله بیا که تاسو دا حالي بیا تاسو زمونږ سفو تپوس نه کوئ نو دغه شانته کې بے شرمی او مطلب دغه شانته کې باعث شرم به وي را روان الیکشن ستاسو دپاره نو د خدای دپاره دلته کې راشي زمونږ تپوس وکړي ستاسو نام څه دی تعلق هم د کوم ځای نه دی زما نوم عثمان افریدی او زه بیسیکلی د خیبر ډسټرکټ نه تعلق ساتم حکومت د سابقه فاټا او د بلوچستان چکم د میډیکل سټوډنټان وی د غوی سره تیر کال و دا هم کړی و د دوی مطالبه هم منلې و
پاغه وعده باندې تر اوسه پر سمره عمل درآمد شوه دی او د ستاسو سمسله ده چې دلته مو کیمپ لګولې دی د تیرو سلوشتو ورځونه تاسو هم دلته په احتجاجي کیمپ باندې ناستې احتجاج هم ورکړی دی نو د ستاسو مسله څه ده ولې تاسو احتجاج کړی دی جی مونږ د 24 نه دلته کې هایر ایجوکیشن کمیشن مخې له احتجاجي کیمپ لګولې دی او زمونږ صرف اور صرف یو مسله چې کومه سیمپل ډیمانډ دی هغه دا دی چې د هایر ایجوکیشن کمیشن زمونږ چې کوم میډیکل کالجز کې کومه کوټه وه هغه چې پریویس ایئر دوی ورکوله نو هغه د بحال چې مونږ سره داسې غټ ډیمانډ نه کوو چې ګورنمنټ هغه افورډ کولی نشي ګورنمنټ هغه پلیسمنټ کولی نشي نو زمونږ سیمپل ډیمانډ دا دی چې مونږ ته دی اور ڈفرینٹ میڈیکل کالج کے آگا کوٹا بحال کری شی لگا سنگا دوئی مخکینے کلنو کے ور کولا کچرے د حکومت لخوا دغه استاس چکوما مطالبه دا و نه من لشوانو روان لا عمل بم سوی جی پہلا خو مونږ دا کوشش کوو چې مونږ دا ترو بات چیت دا مسئلہ حل کو ترو مذاکرات دا حل کو ترو ٹیبل ٹاکس دا مونږ مسئلہ حل کو اور پرامن طریقے سے مونږ کوشش کوو مونږ فرسٹ پریارٹی پرامن طریقے سے دا مسئلہ حل کولی کین کیس دوی دا مسئلہ حل نکڑلا نو بیا با زمونږ سره لاسٹ آپشن دا اسلام آباد با سڑکونو باندې راوتل وی او مونږ با آل اور دا پاکستان چې سمرا شاعرہ دی مونږ با آغا باندې راوزو او خپل ڈیمانڈ با کوو او سمرا جے دا باجاوڑ ناخلا تر وزیرستان پورے اور ایز ویل ایز بلوچستان سمرا اسٹوڈنٹان دی آغا با مونگ دا اسلام آباد پر سڑکوں رو باسو او ترو پروٹیسٹ آن دا روڈ مونگ با دا مسائل حل کو بیا در وہ سپرے د حکومت لخوا استاسو سره سره اپتا شوی د څوک حکومتي غړي دلته درته راغلي دي چې تعلق هم د خیبر پختونخوا یا د فاټا نوي جی مونږ هر قسمه اپروچ کړي کا پارلیمنٹیرین دی کا د گورنمنٹ آفیشل کسان دی مونږ هر قسمه اپروچ کړي خود دوی د مخه چې کوم ریسپانس دی هغه بالکل زیرو دی زه چونکې د خبر نه تعلق ساتم زمونږ چې کوم پارلیمنٹیرین دی کا د نیشنل اسمبلی ممبرز دی کا د پروونشل اسمبلی ممبرز دی کا د سینٹ ممبر دی هغوی تر اوسه پرې زمونږ مسله په فلور باندې نه ده اوچته کړې په هغې باندې هغوی یوه خبره نه ده کړې او همدا شان دی دلته کې زمونږ سره هغوی فزیکلی کنټیکټ نه ده کړې نو زه وایم چې هغوی ته پکار دی چې دلته کې راشي زمونږ سره غم راضی وکړي او زمونږه مسایل ترو پیس ټاک حل کړي شي ستاسو چې کوم دی پی ایم سی ټیسټ دی مخکې چې تاسو لکه بیا په میډیکل کالج کې داخله کوئ هغه کلیئر شوی دی او په داخله کې څومره ټایم پاتې دی جی مونږ دلته کې چې کوم دی پاکستان میډیکل کمیشن چې کوم انډر ټیسټ اغستل کې شي دا آل اور د پاکستان وی او په دې کې ټول څومره د فاټا سټوډنټان دي هغه کمپټیشن کړی دی هغه ترو کمپټیشن دی سټیج ته رسیدلی دي اور صرف دلته کې هرډل دا هغه جوړ شوی دی هایر ایجوکیشن کمیشن د مخه اور د فیډرل ګورنمنټ د مخه چې کله مونږ د هایر ایجوکیشن کمیشن لزو ناغه وای چې مونږ سره فنډ نشته نو مسله د فیډرل ګورنمنټ د فنډ ده اور چې کومه د مسلې حل دی نو هغه د فیډرل ګورنمنټ سره دی دا مسله زر تر زر حل نشو نو ستاسو نقصان مطلب د خیلې چکو مې دی کالجونو کې هغه ته څومره مطلب څومره ټیم پکې پاتې دی آغا تر فروری پورې ټیم دی او د سره زمونږه ایجوکیشنل ایئر ضایع کېدل شي او کین کیس دا ایجوکیشن ایئر ضایع شي نو د دې صرف اور صرف دا مطلب نه چې ایجوکیشن ایئر د دې سره زمونږه 265 پلس ڈاکٹران ضائع کی وہ آلریڈی حال تک جو کم دے ڈیفیشنسی دا ہیلتھ سیکٹر کے نو مونگ وایو چی تاسولا خطری کیسرا ڈاکٹرز پرووائڈ کی گی خطری کیسرا تاسو تا ہیلتھ پالیسی پرووائڈ کولی شی نو ولے نا دا پکار چے مونگ دا شے ایکسلریٹ کو دیشی کے حصہ والو او دیشی دا ترو خ لار پترو مونگ دا حال کو سو نام سے دے تعلق ہم دے کم زینا دے سر جی زمانہ محمد اسحاق تے او زما تعلق دا ساؤتھ وزیرستان ایجنسی نہ دے حکومت دے میڈیکل جو کم سٹوڈنٹان دی دے سب کا فاٹا او دے بلوچستان دوی اتیر کال ہم احتجاج کرے او بیا دوی مطالبہ ہم منے لے شوی وا پاگا دے دوی جو کما مطالبہ وا یا دوی طرح جو کما وعدہ شوی وا پاگا بندے تر وہ سپر سمرہ عمل درامت شوی دے او تاسو
ولی دلته احتجاج کړی دی چې سی مخه تا بیا هم نو دستا سو مسله سره سر جی لکه حکومت 68 تا کال هم د ایچ ای سی انډر گریجویټ سکالرشپ 265 میډیکل سیټس او 68 تا کال هم د لکانو نه بند کړی او نه ورکول خو بیا لکانو 22 دین درنه وکړل او دا سیټونه ورته بحال کړل او دور کال ته هم دغه د ایچ ای سی طرفه دا سیټونه بند شوی دی او دوی ټیسټ نه اخلي او دوی دا بهانه جوړوي چې موږ سره هیڅ فنډ نشته او دا 265 میډیکل سیټونه دوی بند کړی دي او د ټیسټ دوی نه اخلي او د دې په وجه موږ دلته ناست یو د دوی نه د خپل تعلیمي حق غواړو کدا تعلیمي حق تاسو ته مطلب لکه دغه چې کوم سکالرشپ ته زر تر زر بحال نشو نو تاسو د پی ایم سی چې کوم ټیسټ ته هغه هم کلیر کړی دي نو تاسو مطلب مخکې بیا کالجونو کې داخلا نشي کولای نو سر کدا سکالرشپ چې د 22 فروری یا د فروری چې کومه میاشت 10 فروری د دې لپاره د سکالرشپ د سیټونه بحال نشول نو پی ایم سی به مشته په میډیکل کالجونو کې داخله نه راکوي او دا د موج ایجوکیشنل ایئر به ضایع شي تلر استورازم کې یخنی هم ډیره سخته ده د اسلام آباد د تروسه پر په حکومتي سطح باندې استاسو سره چا رابطه کړې ده یا د خیبر پختونخوا نه چې یا د فاټا نه حکومت تعلق لرونکي وزیران ایم این ایز یا صوبائی غړي چې کوم ایم بی ایس دي دلته درته راغلي دي سر جی د محسن داوړ او سردار شفیق ترین نه علاوه چې کوم هغه د بلوچستان سره تعلق لري د دوی نه علاوه موږ ته چا هم اکسس نه دی کړی او چا هم مشترک دلته په غم کې نه دي شریک او چا هم سره همدردی نه دا کړی او دا زموږ د پارلیمنټیریر ډیر یو غیر احساسي عمل دی چې موږ ته ناراضي او د موږ په خپل حق کې د مشترک ناراضي او زموږ سره نه داري حالانکه دوی د الیکشن په ټیم شیدا وعده کړی وي چې موږ به د خپل علاقې ریپرزینټیټیو او د خپل علاقې حق به تاسو ته موږ راوړو خو اوس دوی د خپل وعده نه غافل دي او دوی هیڅ لکه احساس نشته ورسره چې د کوم بچیان او د کوم مستقبل پر وډونو باندې پروت دی او څه لري چې ورځونه موږ دلته په دې یخنی کې پروت یو خو موږ ته څوک هم ناراضي دي دوی نه علاوه د افسوس خبره ده لکه صاحب کا فټا او د بلوچستان خلک چې کوم د محرومیانو سره مخ دي د دوی په محرومیانو کې ورځ په ورځ زیاتواله هم راځي داسې ترقیاتی کارونه الته کې نه دي شوي تر اوسه پرې په فاټا کې میډیکل کالج هم نشته نو تاسو وزیر اعظم عمران خان صاحب ته د یو فاټا د جنوبی وزیرستانه تعلق لرونکي په حیثیت باندې څه پیغام لري سر جی عمران خان ته موږ دا پیغام لرو لکه د خپل هم د وزیرستان ټول حالات ورته معلوم دي چې موږ باندې 8 سال چې کومه علاقه بنده وا په علاقه کې هیڅ قسم ډیولپمنټ نه و شوه او تر اوسه پورې هم د موږ په علاقه کې نه داسي یو پراپر سکول شته نه کالج شته چې پاکي موږ سبق وایو او د وارنټیر د شکار نه د موږ ډیر یو تعلیمي حالات هم ډیر زیات خراب دي او تعلیمي انفراستراکچر بالکل تباه دي او بل میډیکل کالج او یونیورسيټي خو ډیر لره خبره ده چې هغه د موږ په علاقې شوی خو هغه د سکولونو والا سیستم هم نه دی برابر د دې په وجه موږ عمران خان صاحب ته دا اپیل کوو چې زموږ کوم دا ایچ ای سی سکالرشپ تی دادی به حال کې چې موږ د پنجاب او د سند او د بلوچستان په ډیفرنٹ کالجونو کې موږ ته داخله ملاو شي په ځکه چې نه د موږ په فاټا کې خپل میډیکل کالج تا او نه بل داسې مشترکه طریقه شته چې موږ خپل تعلیم حاصل کو کاستاسو دغه د میډیکل چکم د سیټونو مسله ده د سکالرشپ مسله ده دا به حل نشو نو استاذو بار روان لا عمل سوي سر جی دا مسله یوازې زموږ مسله نه ده نه موږ خپل ځان ته لګیا یو دا د قوم د مستقبل مسله ده لکه د دوی په مطابق دا چې کوم سټوډنټس وي دا د قوم یو اساساوي قیمتي اساسای وي کچیر دا موږ دا مسله حل نشول نو زموږ فیملی زموږ خاندان او زموږ ټول چې کوم قبایل دي دا به موږ سپورټ کوي او موږ ته برازي او چې کوم دا د موږ پروټیست یا د موږ درنه دا به نیشن وایډ وي او دا به ورې په ورې ستري کې دا موږ دایره به ستري او موږ به ان شاء الله په پورا ملک یو احتجاجي مظاهره شروع کوو او دا حکمت عملی به موږ اختیارو تاسو نام څه دی تعلق کوم د کوم ځای جی زمانو مسعود الله دی با جوړی جنسی زما تعلق مسعود الله حکومت مخکې هم د میډیکل چکم سټوډنټان وی د حساب کا فاټا او د بلوچستان د غوي سره وعده هم کړی و چې تاسو مطالبه به مانو نو په هغه وعده باندې تر اوسه پر سمره عمل درآمد شوه دي او د تاسو چکم دغه سټوډنټان دي دوی هم د 13 سلر وشتو ورځو نه تاسو دلته ناسي احتجاجي کیمپ هم لګولې دي د تاسو مسله صدا ولې تاسو دلته احتجاج کړی دي
جی بالکل څنګه چې تاسو سیټونو خبره وکړه نو دیو مخکې زموږ سره وعده کړی و چې دا میډیکل سیټ به تاسو سره ډبل کیږي خو هغه چې کم دی اوسه پورې په باغوان سامان نه دی درآمد شوی او پاتې زموږ خبره نو دلته مخکې د فاټا او بلوچستان چې کم سټوډنټانو د هغه دپاره به 265 سیټس د میډیکل دپاره نو اوس هغه دی چې کوم دی مکمل طور باندې ختم کړي دي او حکومت چې کوم دی د هغو نه زموږ دا مطالبه ده چې تاسو ته پته دی سکالرشپ نه ملاویږي او جی سکالرشپ سکالرشپ سیټونه وي چې سی چې کوم سکالرشپ نو هغه دی چې کوم دی مکمل ختم کړي دي نو اوس موږ د هغې دپاره دلته راوتیستو تیر سلیر شورای زمنګ دلته تیر شو چې یاره تاسو موږ ته چې کوم دی واپس دا سیټونه به حال کړي ځکه چې تاسو ته آلریډي پته ده چې زمنګ بلوچستان او یا چې کوم فاټا چې کوم علاقې دي هغه په کمو حالاتو نه تیر شوي دي هلته د میډیکل کالجونه هم نشته او نور چې کوم سکولي او کالج چې کوم سیستم دی هغه هم تاسو ته معلوم دی یو یا دوه کالجونه دي هغه هم چې کوم دی پولي بحال نه دي داسې ټیچران یا خامخاصه مسله پکې ده د دې وجه نه موږ راوتیستو چې یاره موږ ته د نور کې تیر کلونو په شانته کې دوباره بیرته سیټونه بحال شي او موږ خپل تعلیم مخکې وسه جاري وسه تاسو په دې سکالرشپ کې مسله څوک دی یاره جی ایچ ای سی هم په دې کې مسله ده او مین مسله ده د فیډرل ګورنمنټ د ځکه چې ایچ ای سی و چې زموږ طرفه سم مسله نشته موږ چې کوم دی آلریډي پی سی ون پټ کړی خو فیډرل ګورنمنټ موږ ته فنډینګ وکړي نو ګورنمنټ موږ دا مطالبه ده چې تاسو زر تر زره چې کوم دی ایچ ای سی ته فنډینګ وکړي چې زموږ تعلیمي کال چې کوم دی هغه ځای نشي او موږ چې کوم دی خپل تعلیم بحال وساتو ایم سی چې کوم ټیسټ دی هغه تاسو کلیر کړی دی او دینه علاوه کچر د سکالرشپ درته ملاو نو شو زر در زر نو تاسو کال په ځای کې دودی جی بالکل د پی ایم سی جی کم ټیسټ هغه مونږه کلیر کړی دی او دا غنه مونږ کلیر استو او کو چرته دا 10 فروری هغه چې کم دی ورکلې دی کدا غو فورې مونږ ته دا سیټونه به حال نشو نو زمون کال به چې کم دی هغه ځای کیږي ځکه چې به مونږ ته یو یونیورسيټي کم اډمیشن نه ملاویږي 10 فروری هغه چې کوم دی لاس ډیټ ورکړل دي د وژن منګ حکومت نه دا مطالبه کو چې زر تر زر تاسو موږ ته بیرته د سیټونو به حال کی سخته یخنی هم ده تر اوسه پر دلته د ستاسو سره چیرې حکومتي غړي رابطه کړي ده او بیا خاص کر د خپل علاقې چې کوم ایم ان ایس دي هغه تاسو ته دلته د اظهار یک جهتۍ لپاره راغلي دي جی بالکل دلته ډیره سخته یخنی ده او تیر سلیری فرزونه منګ دلته په دی روډ باندې شپې ورځې تیرو او دغه ګیلا زمنګه هم د چې کم چې زمنګ خپل خلک دی زمنګ چې کم پارلیمنٹیرینز دی ایم پی ای ګان دی ډیر د افسوس خبره ده چې هغه زمنګ نه تپوسمونه کو زمنګ نه چې کم دی خبر نه دی چې زمنګ بچی چې کم دی تاسو موږ ته بچی ویل او تاسو قوم سرمایه موږ ته ویل هغه نن چې کم دی پروډونو باندې وروتی دی خپل حق واړی تاسو چې کم دی هغه تپوسونه کو دغه واسه تاسو چت نه کو دا ډیر د افسوس خبره ده دا ډیر به یو قسم له به سه خلک وته زوان کچره دا مطالبه دا چې کوم د ستاسو د سکالرشپ مسله ده حل نشوه نو د ستاسو را روان چې کوم لای عمل دي هغه بس وي جی دا چې کوم د زمنګ خپل ذاتی مثلا دا چې کوم د ټول قوم یا د ټول پاکستان چې کوم قوم دي دا غو مسله ده او کچرته زمنګ ته دا خپل حق چې کوم زمنګ آئینی حق دي دا موږ ته ملاو نه شونه جی موږ به چې کوم دي پاکستان وایز ټول نیشن وایز یو احتجاجي مظاهره به موږ کوو او موږ وس چې کوم دي پرامن احتجاج کو تاسو پته سلیر فراز نه موږ ناسیو موږ بالکل پرامن احتجاج کو کچرته دا موږ ته دا حق نه ملاوي کوم ته خپل حق حاصلول لپاره به موږ چې کوم دي دا خپل احتجاجي دایره چې کوم دا موږ زیته وو او بس به چې کوم دي نو موږ حکومت خاطر بیا موږ نه کوچ استاسو نام سره تعلق کوم د کوم ځای نه جی زمانو محمد علي دي او زما تعلق در ادم خل نه محمد علي حکومت مخکې هم د سابقه فاټا او د بلوچستان حکومت د میډیکل سټوډنټان وی د غوي د احتجاج نه پس د دوی حکومت مساله وا هغه حل شوی و دوی حکومت واده وا هغه هم پوره شوی و تر اوسه پرې پاغه واده باندې سمره عمل درآمد شوی دی او استاسو موجوده سمرا ورځی کیږي چې دلته په احتجاج او دنه علاوه تر اوسه پرې چا در سره رابطه کړې ده او کنه او حکومت د ستاسو احتجاج دی د پی ایچ سی مخه ته تاسو کیمپ لگاولې دي وجه ساده والی تاسو دلته ناشې جی ټول نه پہلا غو نور به تاسو ډېر ډېر مننه چې تاسو راغله زمونږ د حال ته پوسو مګړو بل اوس خبر ادا د حکومت د وادو د چکل فاټه مرش کېده حکومت موږ سره کمی وعده کړې وي آیا بیا حکومت وعده خو کړې وي خو په حکومت باغ وادو باندې دی عمل وکړو او نکړو سره غ په ځان لایو خبر ادا اصل کې موږ دلته کې څه د پاره یو اغه زمونږ یو پروجیکټ چې هغه 2009 کې سٹارټ شوی د فیډرل ګورنمنټ طرف نه
چې هغه کې 265 میډیکل سیټس او چې هغه کې 133 سیټس د بلوچستان د پاره او 132 سیټس د فاټا د پاره. هغه پروجیکټ فرست فیز د 2009 نه سٹارټ هو د 2015 پورې 7 سال لپاره. بیا 2015 کې دا پروجیکټ ریسټور شو 2020 پورې 5 سال لپاره. بیا په دې 2020 کې یو ریزولوشن پاس شو عثمان کاکړ سے پتر باندې پاس شو. هغه کې دا لیکل شو چې دس پروجیکټ ویل بی ریمین ٹل 2022. مطلب دې مطلب دا شو چې دا پروجیکټ په موږ ته 2022 پورې کنټینیو ملاویږي. نو زمونږ دلته کې در نه او درې کیمپ درې ټینټ لگول دا مقصد دی چې زمونږ چې کوم دا پروجیکټ ته زمونږ سمپل عمده مطالبه را چې دا پروجیکټ موږ ته 2021-22 پورې ملاو کې موږ ته دا پروجیکټ کنټینیو وساتے. موږ فاټا بلوچستان یو پسماندہ علاقې دی. زمونږ دا پروجیکټ 2009 کې موږ ته ډېر پر را کړلو چې موږ یو پسماندہ علاقې یو. زمونږ تعلیم زمونږ هیلتھ زمونږ د پاکستان د نورو سیټیز او د شهر په مطابق نه دی. زمونږ سټوډنټان په تعلیمي لحاظ سره د ملک نورو چې کوم شهرونه دي د هغې د طالب علم نه کم دي په تعلیمي لحاظ سره هیلتھ لحاظ سره. لہٰذا چې 2009 کې دا پروجیکټ شروع د دې لپاره شو نو 2020 کې موږ دا غواړو چې دا پروجیکټ کنټینیو د دې لپاره چې موږ بره روکېږو. او بله خبره دا چې د دې پروجیکټ آؤٹ پټ هم شته. د دې پروجیکټ یو ډېر ښه آؤٹ پټ دی. تاسو به کتلی وي خپلم چې تاسو په اسپتالونو کې به وګورئ تاسو ته به ډېر د فاټا ډاکټران ملاویږي. تاسو ته به ډېر د بلوچستان ډاکټران ملاویږي. هغه زیات ډاکټران چې کم دي همدغه دی چې سی پروجیکټ په تور باندې شوي. بل دا پروجیکټ یو غریب سړي د پاره دی. موږ ټول سر دلته کې ټول یو غریب خلک راغون شوي وو. سر دلته کې موږ ته حکومت 265 سیټس الانګ وت سکالرشپ راکوي. موږ ته ایچ ای سی فیڈرل گورنمنٹ پہ اپروول پتر بانے موږ ته سبمسٹر د پارا فی راکی. موږ ته ہاسٹل د پارا فی راکی. دا زمونږ د پارا زمونږ د غریب خلکو د پارا د فاټو د بلوچستان د غریب عوام د پارا دا یو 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 زبردست پیکیج دی. او د دې یو خاوډ پټ دی. نو موږ لہٰذا زمونږ همدا مطالبه چې دا پروجیکټ ته موږ ته ریسٹور شي. د دې باره کې ریزولوشن پاس شوی دی. د دې یو خاوډ پټ دی. نو چې موږ دلته کې زمونږ در نه ټینټ همدغه یو مطالبه چې دا پروجیکټ ته ریسٹور شي. د دې کې 265 میډیکل سیټس دي الانګ وت سکالرشپ. نو چې کلم دا پروجیکټ تاسو د پی ایم سی چې کوم ټیسټ دی هغه هم کلیر کړی دی. او دغه چې کوم سکالرشپ پروګرام دی قدم مطالبه یا دغه مسله زر تر زر حل نشوه نو ستاسو کال په ځای کې دودی جی دیکھیے یو دارے چی 10 February دا پی ایم سی ڈیڈ لائن دے. پی ایم سی وہی دا فاٹا کا دا کم علاقوں پاکستان کے اسٹوڈنٹان دی دا 10 February ٹائم دے. اور پورے چکا کوٹے باندھ راضی اسٹوڈنٹان کا کمم بیس باندھ راضی چی 10 February پہ آگے منگ سر خپل رجسٹریشنس خپل ایڈمیشنس انرولڈ کی. منگ دا فیڈرل گورنمنٹ نے دا یو ریکویسٹ دے چی تاسو زمونگ دا پروجیکٹ منگ سر ٹیک ٹیکس مک کرے کو امداغا منسٹر سر کا واڑی دا مسئلہ پہ یو ہفتہ کم دی سالو کرے شی کدا غواړي دا مسله سره دی په 3 دن کې هم سولف کوي. شنو لحاظ موږ دا یو یو مطبانه گزارش ته چې موږ سره ټیک ټیکس مکوي دي کدي واقعي دا شی چې کم دی ریسٹور کول غواړي دا د یو هفته کار دی. دا په یو هفته کې کیږي. او کدي هم دغه ټیک ټیکس کوي نو کبه 10 February نه بعد موږ دا پروجیکټ دی ریسٹور هم کی نو د ملک د پاره به دې پروجیکټ هیڅ فائدہ نه ځکه چې دا یو ملک یو غټه سرمایه به د دې په یو پوره ایجوکیشنل ایئر ځای شي. سخته یخنی هم ده. د ستاسو دومره خاص انتظامات هم نشته او ټینټ هم لگاولې دي. څلر وشت ورځې هم کیږي چې دلته ناشتي په حکومتي سطح باندې سره رابطه در سره شوې ده یا د خپل علاقې چې کوم ایم این ایز دي هغه دلته تاسو ته راغلي دي؟ جی النور بھائی افسوس خبره خدا را چې دلته کې موږ د فاټا او د بلوچستان چې کوم هغه د ملک سرمایه ده هغه د پچھلے دریشتمی ورزونه چې کم ده په دې روډ باندې د اسلام آباد په دې روډونو باندې چې نن سبا د ماحول او د موسم هم داسې یو کریټیکل سچویشن دی چې بیماریان یو عام طریقې سره پلاوی کی. دلته کې مونږ اوس هم دلته کې زمونږ په اٹینډ کې داسې کسان مونږ سره شته دوه درې کسان چې تاسو په دې کې مرکې هم کسان وخی هغه بیماران دي. نو که هغې ته سبا څه وشي هغې ته څه هیلتھ ایشو ملاو شي هغې یو بل څه نقصان د هیلتھ نقصان هغې ته ملاو شي نو پہلا خبره خدا کنفرم ده چې هغې ذمہ دار به فیڈرل گورنمنٹ آف پاکستان وي. دا به سر یو نیشنل ایشو اوس جوړو هم ده. او سر بیا به موږ دا یو خایو چې د فاټا او د بلوچستان کا اسٹوڈنٹان د خپل تعلیمی حق دپاره خپل حق غوښتی شي. سر هغې دپاره موږ چې کم دی آل اوور پاکستان یو اسٹوډنٹ سولیڈریٹی مارچ کوو. موږ به د پارلیمنٹ هاوس مخې ته خپل پرماننٹ دا ټینټ لګو. او موږ به پر زور او نورم مضبوطی سره دا مطالبه خپله کوو چې موږ ته دا پروجیکټ هر صورت کې پکار دی. په دې کې د ملک بهتری ده او د ملک یو برائټ فیوچر دی. ستاسو نام څه دی؟ تعلق هم د کوم ځای نه دی؟ جی زما نوم اسدالله دی. د باجوړ سره تعلق. اسدالله حکومت مخکې هم د سابقه فاټا او د بلوچستان چې کوم د میډیکل سټوډنټان وي دا هغوی هم احتجاج کړی و. هغې نه پس د دوی مسله سره څه حل شوی هم وه او د دوی سره وعده شوی وه. په هغه وعده باندې تر اوسه پرې څومره عمل درآمد شوی دی؟ او تاسو د ایچ ای سی مخې ته احتجاجي کیمپ لګولی دی ولې مسله هم څه ده؟
جی بالکل ابل کالم لگا 2020 کې هم بده باندې احتجاج شوی چې کوم باغ وخت کې لکه هرډل چې کوم دغه جوړو دغه پی ایم سی جوړو آلریډی دی چې سیټس شوی خو هرډل مطلب هغه الوکیشن سیټ نه دا کول نو هغه به هغه آلریډی هغه به حل شول نو بده کې به یو ریزولوشن هم پاس شو چې لکه دا سیټ به 2022 پورې ورکوي دی ته او دا به ایکسټینډیبل وي مطلب دی کې بلکه نور به دا دغه کې داسې نه چې 2022 پورې یو به دا ختم شي نو سکاله داسې ده چې سی وای چې دا د سالرشپ چې کوم دغه دا زمون سره ختم شوی دی او موږ ته فنډینګ لکه ضرورت دی نو موږ پیټرول ګورنمنټ دا خواست کوو چې لکه دې ته کوم پاڼن دی هغه ته تاسو ورکړي او کو دغه نوی نو آلریډی لکه زمونږ پاټه لپاره هم پاڼ دغه کېږي چې دغه نور ته وشو نام به ډیره ښه وي چې ایجوکیشن دغه کې موږ مخکې لاړ شو دا فنډ زر تر زره میلاو نه شو نو تاسو خو آلریډی دی پی ایم سی چې کوم ایم ڈی گیٹ ٹیسٹ دی هغه کلیئر کړی دی نو دغه فنډ کا میلاو نه شو نو تاسو کال په ضایع کېدو دی او جی بالکل د 10 فروری پورې پی ایم سی دا ورکلی دی چې څنګه کوټه دی یا اسپیشل ایگزام ریزلټ دی نو لکه 10 فروری پورې به موږ ایکسیپټ کوو دغه نه بعد لکه به هغه نه ایکسیپټ کوي ګر نو کو ان کیس دا به 10 فروری پورې ٹیسٹ او دا دغه ونی شي نو لکه زمونږ ایجوکیشن ایئر بزای شي کو ان کیس دا به حلم شي نو هم لکه کم کسان چې دلته دي د ټولو به لکه یو ایجوکیشنل ایئر زای شي او الریډی پاټه ار یو کس ته دا پته ده چې د وار او ټیرر د وجنه زمونږ د پاسمندګي زیاته ده پاسمندګي زیاته او دوه درې کاله د هر یو سټوډنټ زای شي دي دا څه ده سخته یخنی هم دا تاسو هم د تیر وسلر وشته ورځونه دلته احتجاجي کیمپ لګولې دي حکومتي سطح باندې چا در سره رابطه کړې ده یا د خپل علاقې چې کوم ایم این ایز ایم پی ایز دي هغه تاسو ته دلته راغلي دي جی بالکل موږ ته صرف یو محسن داوړ راغلی دی سینیټر شفقت ترین دلته راغلی و هغه لکه ویل چې موږ ستاسو مسله به مخکې رایز کوو او بل چې کوم دار یو ډسټرکټ دغه دی زیات تر لکه موږ به جوړ په خپل عمر سره بيتي شوی دي زیات یو څوک دا بانه کوي مزه په تور کې کې ما څوک وي بل ځای کې ما او زه ته پدا باندې کوله چې بلدیاتی الیکشن دی نو باغه کې منګه مصروفی نو الریډی بلدیاتی الیکشن په 19 تاریخ ختم شوه دی وسم ور سمنګ را به تک نو څوک وای زه مصروفی ما 28 تاریخ ته به درځمونه 30 به درځم خو مطلب دار چې لګې دې مسله کې انټرست نه علی نو الریډی ته منګه دا وایو چې زمنګ ایجوکیشن ریئر ولې ځای کوي تاسو بل پی ایم صاحب دا ویلو چې لکه منګه به پاټه تر ډیر ترجیح ورکو ځکه چې د دیو ایجوکیشن ډیر او یا سیاحت په حواله سره دیو ډیر شاته دي سخت وخت په تیر شوی دی او ډیر سخت وخت په تیر شوی دی نو هغه ویلو چې لکه نیکسټ 10 ایئر د پاره د دیو چې کم کوټه سیټ دی د پاټه چې کم دی نو هغه به لکه منګه برقرار ساتو او بل دا خبره ده چې لکه زیات خلک دا وایي چې دی په اوپن میرټ باندې ولې نه دغه کیږي نو اوپن میرټ موږ دا وایو چې لکه پاټه آلریډی د واره ټیر د وژنه چې کم کالجونه دی هغه ډیر شاته دغه کیدی بل دا ر چې کم سہولت مثال په تور په پېښور کې نو هغه بابا جوړ کې نش کېدلې نو موږ دا وایو چې لکه اوسه پر پوره فټه کې یو میډیکل کالج هم نشته یو یونیورسيټي هم نشته او نو موږ نه د سینو وایو چې موږ ته میډیکل کالج دی راکلی شي ولې هغه زمونږ حق کیږي چې موږ ته راکلی شي د نورو صوبو د نورو د په شان ته موږ هم شو خو هغه د بده مرغه موږ اوس دا وایو چې کم زمونږ د سکالرشپ سټونه دي دا د موږ ته راکلی شي او موږ به دې ډیر شکر گزار یو کستا سو دا د میډیکل سټونو چې کومه د کوټا د سکالرشپ مسله ده حل نشو نو تاسو به را روان لا عمل سوي جی بالکل دا خو زمنګا یو لیګل رائټ دی چې لکه دا مې تراکلې شي د دې کې ډېر سټوډنټانو ډېر خاندانانو لکه مخکې رایز دا کېدل شي بل دا خبره ده چې یو کس ته د باجوړ ته خو د اسلام آباد نه ډاکټر نشي راتللی آلریډی د کس دا ترجیح وي چې خپل علاقې ته لاړ شم خپل علاقې کې خدمت وکم نو کو ان کیس د دې ځنه یو ډاکټر باجوړ ته لاړم شنو هغه به د درې میشتې به تیر کې بیرته به ځان دلته را بدل کې چې باجوړ ته راځي د باجوړ ډاکټر به راځي موږ دا وایو چې په اوپن میرټ کې زمونږ ډېر کم دغه به سټوډنټان مخ کې تللی شي نو موږ دا وایو چې موږ د سکالرشپ د بحال کې شي او بل دا خبره ده کو دی چیرته لکه دا مسله کې نه حل کوي نو دا د خاندانانو د ټولو خاندانانو مسله لکه کم چې دلته کسان دی هغه په دې کې کېدل شي نو موږ به دا به موږ وسیکو او بل موږ به دا لای عملی چې ان شاء الله موږ به پارلیمنت مخ ته وډی چوک ته به موږ دا دایره به موږ وسیکو ول ته به زیبه
کتون کو دغه چکم د میډیکل سټوډنټان دی د غوی تفصیلی خبره تاسو واوریدل مونږ وس دلته د ایچ سی مخه ته موجود یم دوی هم نارې لګوي د دوی مطالبه دا چکم د سب کا فټه د میډیکل سټوډنټانو چکم د سکالرشپ د سیټونو مسله دا هغه د په فوري توګه حل کړئ شي کا دغه مسله دوی دا وایي چې کا حل نشو نو مونږ به په نیشنل لیول باندې په کمی سطح باندې احتجاج کوو د پارلیمنت هاوس مخه ته به هم خپل احتجاجي چکم کیمپ ته هغه به هم لګاو الته به درناور کوو او د دې علاوه چکم د سب کا فاټه خلک دي هغه سخت تکلیفات برداشت کړي دي هغه ډیر زیات محرومیانو سره مخ دي نو حکومت ته پکار ده چې دغه خلکو چکم دغه سټوډنټان دي د دوی دغه میډیکل چکم سیټونو مسله ده دا د زر تر زره حل کړي د دې سره زمونږ د دې پروګرام وخت سرته رسی د بل پروګرام لپاره زمونږ سره اوسئ الله پامان.